बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू बायोलॉजी टॉपिक दे इनफ्लोरेसेंस क्लास 11 बायोलॉजी दा चैप्टर नंबर 8 इनफ्लोरेसेंस څه ته इनफ्लोरेस مونږ دې ته وایو چې په کوم ځای کې ډېر شی ګلونه یعنی زموږ سره یو بوټی دی په هغه بوټي کې زموږ سره یو سټیم دی په هغه سټیم باندې بیا ډېر شی ګلونه دي نو دغه د ګلونو د چمګټې ته مونږ انفلورسنس وایو خو په دې ټاپک کې د انفلورسنس انټروډکشن دی چې دا څنګه ځان پوهیږي Individual flowers are quite large and are borne singly on the pedicel. یو بوټی دی په بوټي کې بیا نری سټیم دی او په دې سټیم باندې بیا ګلونه ډیر شي چې دی هغه راختلی یعنی ګلونه موجود دي په دې بوټي کې نو ګلونه چې په دې سټیم باندې په کمزي باندې راخیږي نه هغه ته مونږ وایو پیډیسل نو اوس ګلونه ته مونږ سی کو نو بازي نه بوټي داسي چې په هغه بوټي کې یو نری سټیمي په هغه سټیم باندې صرف یوازې یو ګولي بعضې نسټیم داسې چې د ګلونو یو ګروپ چې دی هغه پرې راختی نو کم انډیویجول فلاور چې دی هغه ګلونه چې هغه په سټیم باندې کل ایک یوازې راخیږي هغه ګل چې دی هغه همیشه غټي او یوازې چې دی موجودي په دې پیډیسل باندې چې کم ګل غټي او یوازې موجودي په دې پیډیسل باندې نو سچ فلاورز آر کالډ سالیټری فلاورز نو دغه ګلونو ته مونږه یو نوم ورکو چې دې ته ویل کېږي سالیټری فلاورز یعنی دا بالکل تنها ګلونه دا په ګروپ په شکل کې نه دا بالکل یوازې خو د دین علاوه some flowers are small and occurs in groups خو چې کم ګلونه په ګروپ کې نو په هغه ګلونو کې به دا خبرې چې دغه ګلونه به واړی نو such cluster of flowers arranged on the floral axis is called inflorescence نو هغه ګلونه چې هغه واړی او د ګروپ په شکل موجود دي په سټیم باندې نو دغه ګروپ ته سویل کېږي inflorescence یعنی د ګلونو داسې یو ګروپ چې هغه ګلونه د ګروپ په شکل موجودي او واړی نو دغه ګروپ ته مونږ وایو انفلورسنس وس یو ګروپ چې موجود دی یعنی انفلورسنس دی نو د دې پیدا څه ده کلسټر اف فلاورز از هیلپ ان پالینیشن دا پالینیشن کې هیلپ ورکوي دا غنه علاوه فرټیلایزیشن کې هیلپ ورکوي اینڈ دس د ریپروډکټیو سکسس اف د سپیشیز نو په دې کې وسی چلی پالینیشن بخ کیږي فرټیلایزیشن بخ کیږي او د دې سپیشي چې کوم سروایول له د دې د ژوندۍ پاتې کېدو کوم چانسز چې دی ناغه به د یوازې ګل په نسبت باندې چې دی هغه ډیر زیات شي وای پالینیشن مونږ دې ته وایو چې کم پولن ګرین چې دی هغه د فلاور د میل پارت نه فیمیل فلاور ته ځي دا غینه چې دی بیا کم فروټ چې دی هغه پیدا کیږي فرټیلایزیشن چې دی په صحیح طریقه باندې کیږي او ریپروډکټیو سکسس یعنی د دې ګلونو پیداوار چې دی هغه به سی وای وس د دې انفلورسنس قسمونه دي یاد ساتئ د ام سی کیوز د پرم د یاد ساتئ چې انفلورسنس دوه قسمونه دي یعنی هغه ګلونه چې هغه د ګروپ په شکل باندې موجود دي نو د دوه قسمونه دي یو د مونږ وایو ریسیموس او بل د مونږ وایو سایموس ریسیموس څه ته ځان به پوهکئ ریسیموس د ګلونو هغه ګروپ دی چې مین اکسس کنټینیوز ټو ګرو انډیپندنټلی مین اکسس یعنی هغه سټیم چې په هغه باندې د ګلونو یو ګروپ موجود دی نو د سره بل سټیم اٹیچ نه دا په دې بوټي کې بالکل یوازې نه خطي یعنی دغه سټیم چې دی دا به بالکل نه خطي until the last flower is formed on its apex دا بدونه نه خيږي چې دغه سټیم په دې اخرنی سر باندې به یو ګل چې دی هغه به خامخا راخيږي چې کله به یو ګل راخيږي د دې گروث چې دی او نور بنشي the oldest flowers are towards the base of the inflorescence په دې کې چې کوم اولډست فلاورز دي ناغه به د انفلورسنس په دې ګروپ کې به بالکل لاندې موجود دي ټیک شو یعنی هغه ګلونه چې هغه ډیر زر راخیږي پر ریزموس کې په دې ګروپ کې نه هغه ګلونه چې دي هغه به بالکل په ویخ کې او دا غین علاوه د دې چې کوم اپیکس ته یعنی کوم سټیم دی نو په هغه سټیم په اخرنی سر باندې به یو ګل چې دی هغه به راختی the youngest flower is towards the apex او کوم youngest flower چې دی هغه بالکل په اوله کې چې دی راخدي تاسو په خپل ذهن کې دا سره راول چې یو بوټی دی یو سټیم دی د دې سټیم په اخرنی سر باندې یو ګل هغه بالکل وړوکی دی دغه وړوکی ګل نه لاندې نور ګلونه دي غوا ګلونه چې دی غټي خو د ګروپ په شکل باندې موجود دي نو داسې قسمه ګروپ ته مونږ وایو ریسیموس او دا د انفلورسنس یو قسم دی بل قسم زموږ سره د سایموزم د انفلورسنس یو قسم دی په دې کې چلی چې د مین اکسس سون انز ان فلاور دی کې هم کم مین سټیم چې دی او ته موږ مین اکسس وایو د دې په اخر سر کې چې د ګل موجود دي خو په دې کې بس چلی 1 2 or more lateral branches develop below the terminal flower خو په دې کې به دا چلی چې په دې کې به دوه یا درې برانچې چې دي هغه به د دغه مین فلاور نه لاندې چې دی وتی
په ریسیموس کې دا چلو چې بالکل تنها یو سټیم دی، خو سایموس کې به دا چلی چې د مین اکسس یعنی د مین سټیم نه ولاندې دوه درې برانچز چې دي هغه به نور وتی، او د ټرمینل فلاور از د اولډیسټ اینڈ د لیټرل فلاورز آر ینګر. خو په دې کې به دا چلی چې د ټولو په اول سربانی یعنی په اخرنی سربانی چې کوم فلاور هغه به د ټولو نه اولډیسټ او لاندې چې کوم لیټرل فلاورز دي په دې برانچز باندې چې کوم راخیږي نه دغه به زموږ سره ینګري. نو دا به ریسیموس او په سایموس کې فرق دی. ریسیموس کې به دا چلی چې په دې کې مین اکسس چې دی صرف یو وي، په دې کې برانچز نه، او ریسیموس کې چې کوم فلاور په اخرنی سربانی هغه به ینګري او دا غنه لاندې چې کوم ګلونه هغه به اولډیسټ. په سایموس کې به دا چلی چې موږ سره کوم سټیم دی د دینه په دوه درې برانچز چې دی نور وتی، په دې به ګلونه راخیږي، خو لپاسه چې کوم ګل موجود دی هغه به اولډیسټ او دغه برانچز چې کوم ګلونه راخیږي هغه به سي هغه ینګري. نو ریسیموس او سایموس کې چې دا فرق دی او دغه د انفلورسنس ډیفینیشن. امید کوم پوه شوي وي. نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو ډیر مننه.